الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير بدي مبارك درسونو كي منغا بسورة الأحزاب كي لجيو أو بسورة الأحزاب كي منغا سلي رشتم نمبر آيات رسيدلو پدی اخرنی ایتونو کی خبر ده جنگ احزاب ده غزو احزاب روانه و چه الله سبحانه و تعالی سنگ مؤمنانو تپاغی کی کامیابی ورکړه سنگ اللہ سبحانہ وتعالی دا مؤمنان مرست وکڑا پا دا جنگ کے او سنگ اللہ سبحانہ وتعالی کافرانو تشکس ورکو آغا خبری تب کی اشارہ شئیو او منگ دا غی تفصیل پر روم بین کڑا دا خبر منگ ذکر کڑے ہو چھے مدینہ کی جکم یہود سیدو اخو پدری قسمو بنو نظیر بنو قینقاع او بنو قریزہ او پا دی کلا دو قسم یهود چی دین دو دی خبر ختم شیوا او غدی بنو قینقاع او بنو نظیر پاتی پا مدینہ کی دن چکم یهودیانو ناغو بنو قریزہ دوی دا چلو کو چی کل پا مدینہ باندی حملو شوا او دا لزر لخکر رالی حملے اکڑنو دی ظالمانو آغا کم معایدے چی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سرکڑی وا کچر تا دشمن حملو کی نمانگ بستا سو مرستا کو آغا معایدے دوی ما تکڑا او دا دشمن ملگرتی اکڑا نو دا مسلمانانو دوی تا ہم پزلک پرتوا زکر چی دا دوم رغٹ خبر نده چی دشمن دا بہر نراغ حملے اکڑا خود دا غٹ خبر دا چی یو سڑی تاثر اسی یو معایدے کری دا چی زبستا دفاع کوما او بی عین پا موقع بندی چی دا غیر دشمن ملگره شو دا غٹ خبر دا اللہ سبحانه وتعالی پا دی آیتونو کی دی پینزیشتم نمبر آیتنا ام دغ واقعی تا اشارک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا او پس کرل اللہ کسان چی کافران دی پغسی داوی سرا لم ينالوا خيرا حسل نکر اس فائدہ کم کافران دی احزاب کمی ڈلی چرا غلی اللہ وی اغوی غصہ واپس شوی او اسو مغوی تمیلاو نشو وکف اللہ المؤمنین القتال او بچکر اللہ مؤمنان دا جنگ ولنا وکان اللہ قویا عزیزا او دی اللہ طاقت والا زور ور وانزل الذین ظاہروهم من اہل الكتاب او راکو ذکر لگا کسان چی مرستے کڑی وداوی سرد اہل کتابنا سوک دی بنو قریضہ اللہ وی راکو ذکر لگا من صياصيهم دقلا كانوا داغينا وقذف في قلوبهم الرعب او غزار اكراب زرن داغيك يرى فريقا تقتلون وتاسرون فريقا يودلو وجلتاسو او قيدكرتاسو بلدلا
اهل کتاب و بنو قریظه حال بیانیږي په دې آیت کې. دوی معاهده ماته کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم کله د خندق د جنگ نه واپس راغی او د جنگ څو ورځې شو؟ 15 ورځې. رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه واپس راغی، کور ته غسل یې کو، او د دومره ورځې رسول الله صلی الله علیه وسلم په جنگ کې پاتې شوی او ملګري او په خاورو کې او په خندق کې کار او نو غسل ته زړه شوی چې څنګه ورته پته ولګېدی چې احزاب او ډلې هغوی تښتېدلي، الله هغوی له شکست ورکړی، نو راغې غسل یې کو. څنګه چې د کور ته ننوتو د غسل دپاره جبریل علیه السلام پسې راغی، ورته یې وی څه کې هغوی غسل کوو؟ موږ خو لا اسلحه نه دی اخوتي، ملائکو هم الله رالیږلي وو که نه؟ خو موږ سره پرون خبره تېره شو چې الله ملائکو سیلۍ راولېږله، د هغې د لاسه الله د کافران تباه کړو، هغو ته شکست ورکړو. نو جبریل علیه السلام ورته وی چې موږ خو لا اسلحه نه دی اخوتي، او ته د لمبلو سوچ کې الله ته حکم کوي چې د بنو قریظه خواله ورشه، د هغوی علاج کول غواړي، ځکه چې نن ته دوی داسې پرېږدي، معاهده یې ماته کړه. نو دا خو مسلمانانو دپاره یو کمزورتیا خبره ده چې دوی دې زورورې په دغه علاقه کې، او د دوی سره د داسې کولاو دوکه کېږي. رسول صلم د هغوی خواله ورغی، طول محاصرك وطول راجيرك، وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم قلقان نراكوشو دير مزبوطي مزبوطي قلقان أغوي جولي كليه أو دام دا دي دا پارا ورابش إن شاء الله بسورة الحجرات كي دا سخ بوز دي لو سخ أو بس جنگي خوخو خو أخوة دا سنة أخوة دا ديوالوننا أخوة ديوالوننا دي جنگي مراني دي چې مخامخ شي بیسنی شي کول. نو دوی مضبوطې مضبوطې قلاګانې جوړې کړې وې چې موږ به په دې کې بچ شو، الله وینه د هغې نه راکوشو، او الله یې په زړونو کې یره واچوله. رسول صلی الله علیه وسلم د دوی فیصله په خپله ونه کړه، خو ویې وی ملګرو ته سعد بن معاذ رضی الله عنه راولی. سعد بن معاذ رضی الله عنه قامه پرون بیان او هغه ویلو یا الله بنو قریظه به زما سترګې یخې کوي. د جاهلیت د ورځو نه د هغه دوی سره رابطه وه او یو بل یې پېژندو، نو ځکه یې پخپله دا غوښته چې زه د دوی د عذاب ووینمه. دوی ته ډېر سخت غوسه و. سعد بن معاذ رضی الله عنه راوستو په سورلۍ باندې، او هغه بیمار و. دو کسانو راکوز کړو، رسول صلی الله علیه وسلم دوی ته وی قومو الی سیدکم، د خپل مشر ته پاسئ کړه احتراما. بیا ورته رسول صلی الله علیه وسلم وی سعد څه فیصله کې ته دوی مبارک نه؟ هغه ویوی زما په دې فیصله به دا خلک راځي ټولو خلکو یو، خو د هغې اشاره رسول صلی الله علیه وسلم ته بیا ویوی زما په دې فیصله به خلک راځي، رسول صلی الله علیه وسلم یو خلک به راځي. نو زما فیصله دا ده چې د دوی چې څومره نارینه یې دا ټول وجل غواړي، او زنانه او ماشومانان به د دوی هغونه به وینځي او غلامان جوړ کړو، بس زموږ سره به یې فایده به تي اخلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی سبحان الله، سعد وی هغه فیصله دې وکړه چې کومه په اسمانونو کې شوې ده، الله سبحانه وتعالی هم دغه فیصله کړې وه. الله هم دغه ویلو چې نارینه به ورته ټول ختم کوي، او سړي او زنانه او ماشومانان د به قیدیان شي. نو بیا دا دوی د سړي به راویستو، مقداد رضی الله عنه، علي او زبیر رضی الله عنهما، د درېواړو په لاس باندې درېواړو ته رسول صلی الله علیه وسلم دا ډیوټي حواله کړې وه چې تاسو به د دوی د سړو نه سرونه وهئ. نو درېواړو په لاسونو باندې د بنو قریظه د سړو هغه انجام او هغوی سر ته ورسېدو، او د هغوی چې کمې زنانه وي او دا غوی چې کوم ماشومانانو دا غوی نسه جوړ شو، دا غوی نه قیدیان جوړ شو. او د دغې نه بعد به سعد بن معاذ رضی الله وفات شو، او غدا دعا غوښتلې وه که چې یا الله یو که د قریش جنگ پاتې نو ما پاتې که د قریش جنگ خو نه و. دویمه ده چې سترګې مې یخې که په چا باندې
بنو قريظه باندې الله مغه شان وکړه دا غینه بدا وفات شو. وأورثكم أرضهم وديارهم أو بميراس كي دركلا تاسو تاز مكة داوي أو كورنا داوي وأموالهم أو مالنا داوي وأرضا لم تطوها أو ديسيز مكة تاسو ندي خودي قدم باغي باندي. سبحان الله دي جنگ احزاب كما لغنيمته ها الله ولا دلت وركو الله ولا دلت وركو د دوی د زمکا د دوی د کورونا د دوی د مالونا دغه چلت په دغه کې نو په احزاب کې او خندق کې الله ولا دلت غفيده ورك وارض لم تطوها ودي شي زمکا چې تاسو به خدمنه دی يا خوده. بعض علماء چې دینه مراد دلی چې هم دغه ځمکه لکه موږ چې دوی ده په دې خو تاسو قدم نه وي خو دې هغه نن ساسو شو. بعض علما وایي چې نه دلته اشاره ده د خیبر ځمکې ته چې د خیبر د ځمکه دا به ستاسو په لاس راځي. ولې په خیبر کې کوم یهود اوسېدو پرون ما تذکره کړې وه بنو نظیر او احزاب را جمع کول او په دې کې غټ رول چا ادا کړی بنو نظیر د هغوی مشر حویه بن اخطب الله اشاره وکړه وي دغه ځمکه به هم ستاسو لاس ته راځي لږ صبر وکړئ وي او بیا هم هغه شان وشو چې د خیبر ځمکه به الله دوی له ورکړه. وكان الله على كل شيء قدير او دی الله په هر شي باندې قدرت لرونکی. د دې نه بعد چې کوم آیتونه دي په دې کې خطابات د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته دي او هغه دا چې اې د پیغمبر بیبیانو تاسو هم تابعداري کوئ د دې پیغمبر او هغه کارونه به نه کوئ کوم چې د جاهلیت په زمانه کې کېدو. دا آیتونه در روان آیتونه په هغه وخت کې نازل شوي وو چې کله رسول صلی الله علیه وسلم د بنو قریظه نه هغه مالونه راواخیستو هر څه پراخه شو. موږ لږ ساعت مخکې ووایي که نه وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم او مالونه دا هغوی نو د بنو قریظه نه مالونه را جمع کړی شو د مسلمانانو سره مالونه څه شو پراخه شو. نو بیبیانو مطالبه شروع کړه د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو مطالبې ډېرې کړې یا رسول الله زموږ دا پکار دی یا رسول الله زموږ دا پکار دی او خصوصا چې رسول الله کله د زینب سره نکاح وکړه داغه مسلې تفصیل را روان دي. نو په دې باندې هم هغوی یو خو خفګان اظهار یې وکړو دویم دا چې رسول صلی الله علیه وسلم په هغې باندې ولیمه کړې وه دوی ته سره پیسې شتي نو زموږ هم دا خرچه پکار ده او زموږ هم دا پکار ده او دا د زنانو طبیعت دی. ما سره یو کس بس کوو هغه د دې شیګانو روافظو نه متاثره وو پوښتنو نو بس هغه ما سره شروع کوو نو د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو باره کې د شیګانو سره دوه درې نقاط هغه دي نورو سره هیڅ هم نشتي یا به دې غاپي په صحابه کرامو پسې او په هغو کې خصوصا ابوبکر او عمر رضی الله عنه او یا به غاپي په رسول صلی الله علیه وسلم په بیبیانو پسې عائشه او سویمه او سوک حفصه او یا به غاپی په قران پسې چې دا قران پوره نه لري دته مته په سکه بس کول غواړي په سکه ته شکی کوم موضوع دا وي د رسول سم بي بياني ما سپوم په ول نه پتا سو باندې ظالمانو ستاد خزي مبارک ما زه خبرو کوم موضوع کوله و دلته ستاد خزي مبارک خبر نه کوونن نن بس نه کو چې ستاد خزه پاکه د زینان او کنه د پاکه نن بس نه کو چې ستاده خزه پر دو سړو ته ګوري او کنه ګوري نن بس نه کو چې ستاده کور ته پر دی لکان راځي او کنه راځي اوس بل ته سور شو شین به شو چته گیلګي با ته بس کې نن پدی کې چې پیغمبر بی بیانی پاک وي او که پاک نه وي دا دوم رب تمیز او بے زمیر قوم دی دا بس راشي وي دا ملګری دي د مسلمانانو
دوی دشمنان دي د يهود و نصارو چا ویلي دشمنان دي د يهود و نصارو ذکر شیخ الاسلام بن تیمیه رحمه الله وی الروافض رافضیان و شیعگان هم حمیر اليهود دا د يهود خردي يهود په دوی سوريږي او خپل کار کوي يهود په دوی لپاسه سواره شي نو خپل کار کوي دا بعض وی یره یهود و نصارو له چې جواب نن سبا ورکوي نه هغه هم دقه شیعگان دي دوی جواب ورکوي ایران جواب ورکوي دا نران خلک دي څه شي نران دي د هغوی سره دشمني نشتي نو جواب د څه شي ورکوي دشمني خو زما او تا سره ده ورانی خو زما استا ملک ورانی خو زما استا دین نښتې خو زما استا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په بیبیانو پسې دي دشمني د هغوی سره شوه دی ظالم مصر بس په دې کې شروع کو چې د رسول سم بیبیانې پاکې دي او که نه دي پاکې اعتراضات به کول نو دا ولنه ته ما دا قانون بیان کو دې لپاره مې دا خبره ذکر کړه ما ولنه قانون پاغی ځان پوه که د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانې انسانانې وي که ته دا ما سره منې بیا به مخکې بحث کوو که دا نه منې بیا بحث نه کیږي ولې دا اهمه خبره ده که ته د پیغمبر بیبیانو ته په دې نظر ګورې چې دا په ملایکو کې دي نو بیا خو صحیح ده په هره وړه خبره بوله بیا ته را ټینګېږي ځکه چې په ملایکو کې دي او ملایکو نه دا کار دا غلطي دا نشي کېدی او که انسانانې منې نو بیا په دې شي ډېر کارونه راځي چې هغه د انسانانو په طبیعت کې دي نو په هغې به اعتراض نه کوي تاسو ورسېدي زما په دې نقطه و که نه چې کله دا خبره ستاسو په ذهن کې وکه نه نو امهات المؤمنین د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو ته به ستاسو په زړه کې هېڅ هم نه راځي ځکه چې انسانانې دي اوس دا مسله چې د خپل خاوند نه مطالبې کولې د مال ماله دا او ماله دا دا نقطه شیعګان را ونیسي وي وګوره دا دومره بې ادبي وي چې دوی د رسول صلی الله علیه وسلم حالاتو ته نه کتو د هغې په جواب کې موږ دوه خبرې کوو یوه ده دا انسانانې وي څه وي انسانانې وي او دا د ټولو زنانو طبیعت دی چې هغوی د خپل خاوند سره کله پیسې ویني مال ویني هغوی ته مطالبه کوي دویمه خبره دا ده دته به دا وایې ای خبیصه او ای پلیته هغه خاوند یې ورته څه نه دي ویلي هغه ته راځي نو ته څوک یې چې ته به یې ګوتې وایې رسول صلی الله علیه وسلم ورته څه ویلي نه د هغوی په منځ کې خبرې تېرې راغلې بیا ختمه شوې ده خبره اوس سترګې هغه خبرې را وباسي په هغه ټیم کې صحابه کرامو زموږ نه زیات غیرتیان وو که نه وو هغوی څه نه دي ویلي نو چې هغوی څه نه دي ویلي ته اوس څه خبرې کوې د رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانو مطالبه شروع کړې یوې ماله دا بله یوې ماله دا د رسول صلی الله علیه وسلم سره څه نه وو مالي حالات یې دومره ښه نه وو او د هر یوې مطالبه یې داسې نه شو پوره کول د مالونو د پراخه کېدو مطلب خو نه یې چې ټول مال د رسول صلی الله علیه وسلم سره دی نو د هغې سره د رسول صلی الله علیه وسلم زړه خفه شو او دلته دا خبره خصوصا خویندو ته او میندو ته او لوڼو ته هغه ده چې خپل خاوندانو نه هغه څه مه غواړئ کوم چې د هغوی په وس کې نه وي او دا اوچت صفت په ځان کې پیدا کړي د خاوند حالاتو ته کته د هغې مطابق ژوند تېرول خاوند حالاتو ته کته د هغې مطابق د هغه نه څه غوښته د هغه نه مطالبه کول دا د هوښیارې ښځې د اوچتې مؤمنې شان دي دا یو نیمه ښځه د خاوند حالاتو ته نه ګوري خو څه ته ګوري خپل ځان ته ګوري خپل خواهشات ته ګوري پلانې دا چلوکو پلانې دا چلوکو پلانې دا چلوکو پلانې دا وکړو خاوند غریب مخامخ سنی شوې له ډېر کسان ډېر سړي دي چې هغوی په کور کې د خپلې مسلې نه بیانې نو په زړه باندې یو ګټه کې دي او دې له به هغه مطالبه پوره کړي او پیسې به قرض کړي د چا نه راوالي نو وګوره ستا د لاسه په خاوند باندې قرض ډېره شو نو دا د کمزي هغه اوچت صفات شو نو دا زموږ نصیحت دی د خویندو ته د میندو ته خصوصا چې خاوندان دي نه تنګوي په دې پالتو مطالباتو باندې رسول صلی الله علیه وسلم قسم وخوړو چې زه به یوه میاشت کور ته نه راځم خفه شو او قسم یې وخوړو چې زه به یوه میاشت کور ته نه راځم بهر ناسو صحابه کرامو خبر شو هغوی هم د رسول صلی الله علیه وسلم خواړه ابو بکر صدیق رضی الله عنه راغی عمر بن خطاب رضی الله عنه راغی ویلی د رسول صلی الله علیه وسلم خفه ناسو
دا کور مسائل لی پدی که دومره گوتی وال ندی پکار چی سلیپ نور نور ستوزی. الحمدللہ ثم الحمدللہ دا دو خبر دیر اهمی دی چی اللہ منتا نصیب کردی. یوا غال خوده دا اللہ هر حکوم تا و دا پیغمبر ساسر حکوم تا دا اللہ منتا نصیب کردی دا وره دا پکی منگا نکو چی چونکی چوناچی سنگا ولی پلانی سب اللہ نسب دا نشتی الحمدللہ زمان سر. دویم خبره دا خبرم ذهن تا پریوتی دا دا خبرم ذهن تا پریوتی دا چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور پا دی که هم انسانانو سیدو او دا انسانانو پا منز کی خبری تری رازی پا دی گوره شکر و باسی دا گوره غلط نعمت تا چستاسو ذهن پا دی کولاو شوی که ذهنم پا دی نوی کولاو واس پا دغا کسان چی دا ذهنی بنده دوی با موس دا دی بیادب و پشان سوی کرن سه خبره به کول و الحمدلله زمان پی ذهن کول آود حدیث رایشی خبر رایشی ده پیغمبر بی بی ده پیغمبر ساسم سر ورا نشوا او ده یو بل سر آگوی خبری والا ولی خب پارام پا حدیث وانی واودو الحمدلله خب پارام پی واودو چه بایی ده کورانی مسائل دی رایجی پا کور که ده یونیم ده زکی ودو یونا سنگا سنگ پیغمبر تا داوی او سنگو تا پیغمبر داوی او پکار وچی دی سی ویلوی او پکار نو زمان مخی تا زخپل حالات برابر که بیا روز تا خبری کوا د خپل کور د چې د چې پیغمبر په کور کې ګوتی وی کړه د خپل کور دی ولیدو ټول بی دینه او بی ادبه دبر کور کې راځم شي او ګوتی رچا په کور کې وی ګوتی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې وی نه ول ول خپل ځان غم پکار دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم قسم وخلو زبند راځم یوې مشته له کور دی ابو بکر صدیق رضی الله عنه خبر شو راغ خپل لور ته غوسه شو عمر بن خطاب راغ خپل لور ته غوسه شو بلکې عمر بن خطاب راغ خو د نورو بیبیانو ته غوسه شو د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانو ته هغو ته یې نصیحت وکړو چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو د هغه نه هغه څه وغوښتو چې د هغه سره نه و بیا رسول صلی الله علیه وسلم په خندا کو خوشحاله کو رسول صلی الله علیه وسلم یو کم دیرشو ورځې بعد کور ته راننوتو بی بیان ہوتی یا رسول اللہ تا خو قسم خلال چی یو میش بند لازم یو کم دیر شروع زباد رائے لی رسول صلی اللہ علیہ وسلم میش یو کم دیر شنی یعنی خزا و خاون چکل دی یو بل سر رشتی نی محبت لری یو خواہ بناوٹی محبتی اٹیم پاسی چی زر اٹیم پاسی خبر نکو چی دی زر دی کومی نی خزا خاون دی یو بل سر محبت کئی کنا دوی که دی یو بل سر دیر خبری والے وکا ہر سوش خیوب التبی زر واپس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبا دے خو بیا راگے یو کم دیر شور زیبات اللہ دا ایتون نازل کرو چھے پیغمبر اختیار ورک دوی تا دسی شی یا ایوہ النبی اے پیغمبر قل لی ازواجک وای اخبل بی بیانو تا إن كنتن تردن الحياة الدنيا كشتت صواري جوند دنيا وزينتها ودولداغي فتعالين راشي أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا چی فائدی در کم تاسو تا و رخصت بکم تاسو پا خیستا رخصت ولو سر فائدی برسی چی در کم یعنی تاسو بطلاقی کم محرونه چی صدی اغاو تاسو در کم چی لسه حق داری او تاسو بازادی کم خب پا خیستا طریقی سر که دنیا واری وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ او کچرت تاسو غالی اللہ رسول داغا والدار الاخر و کور داخرت فإن اللہ اعد للمحسنات منکم نو یقیناً اللہ تیار کردے دپار دخست عمل کون کو خزو استاسنا اجرا عظیما لوی اجر رسول صلی اللہ علیہ وسلم طولی بی بیانی را جمع کر طولی کین اولی سے پلے الہوی و دا ہری انہیں بیتا پوسکو کہ دنیا دی پکاری مال دی پکاری ماسر مال نیشتی
یعنی دې سمال لزنی چې تبر سره وسیګو ټول مطالبه پوره ها د فائدې د مال در کول چې اوس بل در کوم آزاد وو ک دنیا غواړي نبی دغه حلې ک اخرت غواړي الله غواړي الله پیغمبر غواړي نبی به صبر کوي او خیسته عمل به کوي نو رسول سم د عائشه رضی الله عنها ته پوښتنه کوي دا وته وي وی جواب را کول کی تعظیم کوا د چا سره مشوره وکړه خپل پلار سره دغه عمر کوم رسول صلی الله علیه وسلم چې د پلار سره مشورو کینو پلار به ته لازم وي چې پلاریم سوک دی کړه سوسه خل چې ابو بکر صدیق به وي چې دنیا غوره کا ناغه په جړا شو یا رسول الله پلار ته به کې مشورې د څه ضرورت ته زه خو تا غواړم الله غواړم اخرت غواړم په دې کې پلار سره مشورې ته څه ضرورت دی د خوازه طول بیبیانو رسول صلی الله علیه وسلم غورکو الله غورکو اخرت غورکو یا رسول الله زمونږ دنیا نه نه پکار زنانه دي دې خبرې راشي به کول کې هیڅ خبر نه کدوی چې ته مطالبه کړي رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کوي وی خیرکم خیرکم لاهلی وانا خیرکم لاهلی په تاسو کې غوره انسان کم یو دی چې خپل کور ولر د پاره غوره دی او زه په تاسو کې د ټول نزيت غوره مې خپل کور ولر د پاره غوره انسان هغه دی چې د خپل کور کې غوره انسان په ډیرو انسانانو کې د صفت ته په ډیرو زیاتو کې چې بهر دې سم بزرګ دی څه دی بزرګ دی او اخلاق او گپ شپوم لګي او خاندره خاندي مو د خلکو سره منډي په کور کې دنه د بد اخلاق دي د بد تمیز دي د مینه محبت نه کوي مور پلار سره خوې نشتی د خاندرونو سره نشتی د خزي سره ظلم د بچو سره ظلم دا څه مطلب شو غور انسان هغه دي چې چا د پاره غوري خپل کور ولر د پاره غوري خپل خزي د پاره غوري نو دې خبري کرای شي چرته خزه دې خبري وکي مطالبه وکي یو نو خبره زیاته وکي تب سکه ها بدل به اخلي صبر بم کې لګ د صبر نه بم کار اخلي صرف دانه چې ته په سوټیو په درشیدی نظری چې زما دې سره ګورم بل دې زره دې خبر وکم دا فائدہ من خبره د خپل زور مقارنه کول د خزي د زور سره د زن له کوم عقل تي اده لکه او چې سړی خوې سي هغه دي سي لکه اوس یو غټ سړی دی غټ سړی مته به غټ خوې دی الله ولې ډېر عزت ورکړي او دې ناشته په یو پروګرام کې او یو کس راغې سپک چې سوم نه دی او دته د ټولو په مخ کې سو وکړي کنځلي وکړي دې درو سړی دا کار نه دی دا کار دا سپک سره تباکی خود سپک بینو پوی یا درون دو زمالاوی دسر بس زانی وشان کهو من دغا دوم را سپک نیو دا خود دخ پل خوی راخ کاره اوکو دا کار دی اسمان ترسیو دا بلی دیزمه که در آواد چو دغشان سره ای پا کور کی خزی زیاده اوکو زمالا از خبر کم زوری ده زمالا از خبر ده طاقتی زمانگ نکم ده زیز خبر نه مور بلاری نیشتیل تناسته زیس خبر نه خوین دیرونه نشتی زیس خبر نه سحر نه ما خام پر د پخلی کیو دا واړه ساتي که چې ته به کې قارش خدای سي نه چې بالکل هیڅ خبر نه ده لکه مته اوس دا خبر مخ کې کړی زموږ د پښتنو کې دا مسله ده چې یا خو وړي یا دی خو وړي په منځ کې نه وسی کنه نه ده سينه چې بالکل هر څه ته ما اپ کې بیا پتا باندې گزارونه کې ته تم نه سي چې زیس خبر نه ده هو عام خبره کو چې زیاته نه په کټ تربیته کوا تربیته یوازې په وهلو خنک کی او په ټکولو په کنځلو تربیته کوا خو ځان درون ساته او ځان کې درون خوې ساته او د زنانه ګوري د زنانه همیشه هغه خاون خوخي چې دغه اخلاق خستي او هغه خاونی بودی چې بد اخلاق کوي والله لازم کده خزي الا د چې نادر چې دیونی مخزبي خزه دې ته نه ګوري چې زما د خاون شکل څنګه دی او څنګه دی هغه د یولس زنانو قسمه بیان کړي تفصیل تاسو اوریدلی د یولس خزه زنانه را جمع شي وي د عائشه رضی الله عنها په خوا کې او هر یو خزه د خپل خاون قصه کوله یوې په کې دانه دی ویل چې زما خاون خسته دی
او یوی په کې دانی دی ویلی چې زما خاون بدرنګ دی یویم دا خبره نه کړی دا یو نیم دی چې دا کالر مادر برابر کی او دا کمیس او جامه برابر کی چې خزمې صفتو کی په دې صفتونه نه کوي تعالی چې ستا شکل خیسته دی صفت بستا اله کی چې اخلاق دی خیسته شي اخلاق خیسته کا د ټولو به خوښ شي یوازې د خزی نه دغه ټولو خزو بعض به کې د خپلو خاوندانو نه سر ټکو او بعض به کې سو بس خوشاله کم چې خوشاله هغه هم د خو اخلاقونه خوشاله دي او کم چې خپه دي هغه د سنه خپه دي هغه د بد اخلاقونه خپه دي نغې وي په کې سو دي والو ټکول وي زما خاوند هغه خاوند چې سره خبره نشم کول که خبره نکوم نو ژوند پاتې شو ژوند نه خپل حق نشم بیانول ایسوک بمی تپوسونه او که کوم کسویجو شج کیو فل کیو او جمع کل لکی یا بدل سر ماتی او یا خپیل اس ماتی یا بدل دوانا جمع کی پا دیکی ویدا مرز دی دا اس خصیفت تی یعنی دا دی اخپل خوان سیفت کی بدی بینی چاگر سدی سی خوی سدی سی دا خوی دی نو خبر اصلا انسان نیشی کولا خوی یا سر ماتی یا خوی ماتی یا لاس ماتی ایوی بگی دا خپل خوان ندا دا غو کو چی زمان دا خوان مثال دی سی دی لکه دا کمزوری اوخ وخا دا سی چی وخا دا کمزوری اوخ وخا و پرتا با کمزی کی دا دا غرب سر پرتا دا نو اس خطاو تم گرانتی دیرو خیاری زنانوی زد دا حدیث چی کلا مطالعه کوم یه گوره مکنه زد حیران شم چه اللہ سنگ فصحت دغا عربو لور کرده دیو سوگ رسوم رخ کل مثال ورکو غوخه ده کمزوری اوخ ده نو غوخه فایده منه نه عرب دغا غوخه نخوری قطعا ده اینوی غوخ او بیا پرته با کمزی گیره ده غرب اصر نو سوگ لونه چی دی پسی خیی چی نمتو ده چی پاتی شما تو ده چی زمان خواهون دیسی سره دی چه ده ده وقی مثالی ده یعنی قیسره قیمتی نده سوک سوک رازی که نو سنگ سره رازی کی قیمتی نو پا دکی سلی جی رازی کی زن که رازی که زن اسی سترکی نه سبال بیاد ده خوی ده گره دام ده خپل خوان نخبه ده خود ده ولوی چه خوان سده بدرنگ ده وی نوی نه ادری می ده وی زمان خوان چی ده شپی سملی کمبل ده زن نتاو کی او چی نوانه او روڑه خوری نو پلیت سکی ده آخری وی سنت طریقه داره چی پلیت با بلکل پاک کی ده سنت پتا معلومی نور مونز مم نکی خوب دی سنت و پویگی چی پلیت با پلیت با سپاکه او چی وبس کی وی یوازی گلاس وچ کی ده بد صفت سنگ بد صفت ته مطلعه چی دخپلو بچو وزر غم غم نشته و درون سره سی درون ده پخپل نهری خو بچی ماره ده تگه بچی ماره دل یخ کی بچوی کمبل چوله خزی کمبل چوله تا پا کور کی دیسی اگوی تا محسوس که چی زده ده کور مشریم ها زده سیم ها مشریم پا مشر بانی با هر ستیری مشر با دا سینه نیولی ده سختو تا او دی مصیبتونو تا خود تا سو با پا امن و امان کیه خیوی پا کتا خبرم مکڑا وی زمان خوان با هر سده ببر شیر ده از مره ده دن نکور تا چرا شد اگر نپلانگ جوڑ شی بیو ده پروتی پا مخ پا دی پلانگ که دا مسئله دا چی ده خوبونه خوب دیر زیاد که پا مخو ده پروتی او دا ببر شیر چی ده کی سی ده ما تی دیری که او خوب دیر نکی نو مطلب دا غی دا ده چی ده بحر توزی نده ملگر و سر کت زیو بر زیو دا گرم گرم کیو چی کور ترانه نوزیو داری ده نظر پا کم زی لگی پا کت بانیو پا طلعی بس کمبل لوا چی ودش نه ده چانه ده تا پوست که جی تا سنگی خیر نه ده ولو سر باز و باسه که نه نور سر تا پوست که او دیسی دیر صفاتی ذکر کز آقا تفصیل لنظم خود ده طول زنانه کمی چی تنگی زی اخبال خواندانو نه یوی ده ونیوی چی زمان ده خواند رنگ تور ده ویوی نه یویوی چی زمان خواند غریب ده یویم ده نیوی چی غریب ده
یویم دانی ویلی چی دا قد نچیت تی یوی بکیم دا خبر نکه طولی چی تنگی دا غدا بد اخلاقی ننو خکولی اخلاق بزن که راولی خکولی اخلاق رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دوم رغت خبر دا بیبیانو سرا ختم کرد خب آسانی بانی زکی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سویلو ما دیر پار خبر شروع کرد انا خیرکم لی اهلی زتا شطولو که غوره ما دا خپل کور وارد دا پار یا نساء النبی اے بیبیانو دا پیغمبر من یأتی منکن بفاحشة مبینا چاچی رات لکرل ستاسونا پا بی حیائی اخکار سر دا پیغمبر بی بیان خو اللہ ساتلی اللہ ساتلی دا بی حیائی نا نو سنگو دا دیزی کوئی کتاسو کی چا بی حیائی تراتگو کنو دیزی کی دا بی حیائی نا مطلب بد اخلاقی دا صدا بد اخلاقی دا او بل دا چی دا خبر دیس من سر بار بار تیر شو چی اللہ یو نصیحت کی مطلب دا نی چی دی سڑی کی دا کار شتی خو اللہ خیر ای نو دا پیغمبر بی بیانی اللہ پاکی ساتری دا بی حیائینا و دا فحاشینا او دا خبر دا ساتری دا دوی نا نور پاکی زنانا نوی دا زمکی پا دی مخ گینی اق زنانا با اللہ دی خپل پیغمبر لور کردی خو نوری نوی نوری نوی نا اللہ دوی دوی کچھتا تاسو فحاشی اکڑا یضاعف لها العذاب ضعفین دو چند بکریش یا غیل رعذاب دو چند وکان ذالک علی اللہ یسیر او دیدہ کار پل بند یسان ومن یقنت منکن للہ ورسول او چاچی تابداری اکرستا سنا دا اللہ او دا رسول داغا و تعمل صالحا و عمل کونیک نؤتی هادا اجرها مرتین وربکو منگا غیتا اجر داغی دو پیری دو پیری ولو لو کیا اجر نولی وجه در رسول سلم بی بیانی دی یو سواب خود بدی ملاو شو چینی کاملو کو نو دا دی خوم عامی زنان خونی دی که بدنی دا چا دا بدن سر لگی دلی در رسول سلم دا بدن سر نو حق داری دی چی سواب وطم دو چندش حال تا دو احتیاط هم دیر که کنه عذاب سده دو چند دی نو دیر احتیاط دیر تقوی دیر زہد دیر عبادت اللہ والا سواب دو چندک وَأَعْتَدْنَا لَهَا رِزْقًا كَرِيمًا او تیر کردے منگا غیل رائزت من رزق یا نساء النبی اے بی بیانو دے پیغمبر لَسْتُنَّكَ حَدٍ مِّنَ النِّسَاءِ نیتا سپشان دا ہیچا دا نور و زنانونا تا سو دا عام و خضو پشان خونه ستا سو مقام سده دیر اوچت پیغمبر سره چلی تعلق شنو بیا خو امت کی دیو مقام شن لکه زمان با معاشره که یو عالمی او دا غی خضی نو خلق آگه تو پلانی گوره تا دیر خیل کوا تا دا چا خضی تا دا عالم خضی ستا خاون گره پا دی مشهور دی پا دی مشهور دی پا دی مشهور دی تا دیر احتیاط کوا نو تاسو نی ای بی بیانو دا پیغمبر پشان دا عامی و زنانه نا نا ستاسو مقام دیرو چته خصوصا اینی تقیتون کچرت تاسو تقوا کوی کچرت پا تاسو که تقوای نو بیا خصوصا درجه دیر زیادت و چته ده فلا تخضعن بالقول نو پا نرمی سرم کوئی خبری وی بزن کی تقوی راولی وسوی تقوی ستا وی دا زنانه دا پار تقوی دادا چی خبری با دا پردوسر پا ناز او پا عدا او پا نرمی بانی نکی دا ایونی مزنانه مریدی دی کنه
عام خبره کوي دا لا پرېږدي چې د دې سړي طبیعت خرابوي اخو لا هغه ته بیا ډېره اسانه ده. عام خبره چې دکان کې څه شی رالي یا د چا نه څه تپوس کوي دومره په ناز او په ادا او دومره به ورسره تو راتو شي او دومره به ورسره دا لاس ووهي دا روزي به ووهي دا سترګې به ووهي یعنی ښه کولاو ښه کولاو دې طرف ته اشاره چې زه ښځه یم او زه که ته ما سره خبرې کول غواړې که ته داسې کول غواړې که ته داسې کول غواړې بعض پکې داسې خو بعض داسې دي چې هغې غلط طرف ته سوچ نه دی خو دا ادا یې صحیح نه ده. الله وي داسې مه کوئ. ولې؟ سبحان الله. الله څه وایي؟ فيطمع الذي في قلبه مرض بس تم بوك يا كس بزل داغك بيماري دا بيماري انسان بتم بيداش يوخو من قوي كان جدو قسم لي يوخو آغا جنيدة جاغا وليادو بالله دا غلطة أخو غالي چي داخلك ماتا كاقشي وما إلش خو بل تربت يو خزر داغي دا إرادة نشتي نو دې خلکو ته دا نصیحت ته چې صحیح ده ستا خو دا اراده نشته خو د بیمارانو به څه پیدا شي تمه به پیدا شي که نه تا خو خبرې نرمې وکړې په ناز او ادادې وکړې عام خپله طریقه دې وکړې خو هغه به دا وایي چې زه که څه خوښ ومه دزشتي دي دا بعض چې ته جنۍ په لاره روانې ښځه روانې او ده ته یو نظر هسې وکتو روډ دی ګاډي دي خلک روان دي ته وکتو بس ځای نو ته سم یو دغه ښکاري شي چراش بس دغه جنی مبارک به غلط سوچونه کوي. فيطمع الذي في قلبه مرض دا غره په زړه کې بیماری ده معمولی نظر په جنی پریوزی دی وي جنی خراب ده که چې ته جنی نرمه خبرو کړ دی وي ما ته اشاره کوله. وقلنا قولا معروفا او وينا د شريعت مطابق د خزو لپاره چې کله عام اوقاتو کې خبرې کوي داسې عامو سړو سره یا دکان ته ورلو سکاری و نو څنګه خبرې دي کوي آواز دې څه ساتي آواز دې پیړ ساتي غټ آواز نرمې نرمې خبرې دي نه کوي په څو دی دا شی هغوی ته به دومره په دومره میلاوېدی شي که نشي میلاوېدی نه نشي میلاوېدی صحیح ده داسې سختې خبرې سختې مطلب چې آواز غټ وي نرمې خبرې پکې نه وي دې طرف ته پکې بالکل چانس نه جوړیږي چې سړی دا ووایي چې او دا ښځه غواړي چې دا سړی ما سره خبرې وکړي دا د اوچتې مؤمنې ښځې او د اوچتې مسلمانې ښځې دا د هغې صفت دی الله دې زموږ ټولو په زنانو کې دا پیدا کړي. وقرن فی بیوتکن اوسیږئ په خپلو کورونو کې پخپلو کورونو کې حالانکه دا کورونه په اصل کې د چا دي د رسول صلی الله علیه وسلم دي. نسبت د کورونو بیبیانو ته وشو اشاره ده دې ته چې د ښځو ځای دغه کورونه دي. وقرن فی بیوته داسې راتله په کارو که نه چې کینې د چا په کورونو کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کورونو کې ویناوې قرن وقرن فی بیوتکن اوسیږئ تاسو په کورونو خپلو کې. وقرن او قرار ونیسئ قرار سکون د ښځې دپاره او امن هغه په کوم ځای کې دی په کور کې دننه دی د ښځې ځای ګورئ کور دی د ښځې ځای بازارونه نه دي ګورئ د ښځې ځای لارې کوسی نه دي د ښځې ځای هغه نه دی چې د سړو سره به یو ځای مزدوریانې کوي او د سړو سره به یو ځای سبقونه وایي نه نه دا د ښځو ځای نه د ښځو ځای دا د هغوی کور دی. وقرن فی بیوتکن زنانه وتی شي د کور نه بهر خو د ضرورت په بنا باندې موږ چې کله نصیحت وکړو چې ښځو له بهر ته وته نه دي په کار یو بالکل په داسې پابندي ولګو چې اسپتال ته یې نه پرېږدو یا د هغې څه ضرورت وي غم ښادي هغې له هم نه پرېږدو نه دومره سختي هم نه ده په کار ښځه وتی شي دا یې خپل شروط دي چې فتنه تینه جوړیږي او په پرده کې وتی شي خو هغه ښځه دیندار ښځه نه ده او دا د دیندار ښځې صفت نه چې د ځان نه سم سړی جوړ کړی د یو نیم ښځې دا بولخه کې تاسو خیال کړی دا پړونه بالکل د دروازې سره پروت دي خیال مې کړ
خو معمولی خبر او پسری رواچی یوزی دا بالکل دی سی لکا لکا سا لکا سڑے دا دی طول کور غم خوادی او دا دی آرسا دا دی پسر راگستی خدا پا کنی چیر خاون نتا پوس یا نا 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 خاون با دی نتا پوس که چیزا نن باہر روٹے خرم اخرم کنا کستا سو اجازه دی آقا او تیوز اخر زاسم زم باہر اخرم اوی نو دی سیم اجازت ندے پکار چو اس لمند خزی نیدی بلکو سڑے جو کڑے دا پرے خو دے نا خزی تواوی اصل زیستا سرے دا کور دے ہاں کچر تا زورت راغے باہر تا وطی نو وطی شی خود پردی با پکی خیال ساتی چی بدمنی نئی او دغشان فتنتی نجوڑی یہ بیا وطی شی وقرن فی بیوتی کن اسی گئی پا کورون اخپلو کی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا ہر بی بی زن لکوٹا وا کورون اوے لیشو زمان کدا مطلب دی چی کورون با دی چی کورون رکے زمان دا چی دی دا کم نعمتون چی منگ سر دی کنو واللہ لازیم کدا دا فرعون سرم دا فرعون سرم بناو از مکہ کی چنن نوو تیرے پیجے نگی کنو سوک دے قارون دا غصر دا خزانو اگر چابیانی دم روی چاگر با اخانو گرزو دے اور دا غب کور کی کنڈیشن نو تو سدہ پتشتی دا غب کور کی پنکہ نو پنکہ دا غب کور کی نو دا غب کور کی دا ٹوبیل نو دا کوین پا دی طریقہ نو دا غصر موٹر نو گو رہے دا غصر سس نو کم کم زتا تیاد کر تکشو کہ قرون خشو ہاں منگ تی خشو گیا دا نمتنو دا قارون سرم نو دا سلستا او زین کرایشی چی دا پیغمبر کورون جو ننیو کوٹا کوٹا دا زی کمر کمر و دیتا با کور ویلے کے دو سیرت کی رازی کہ انچی بورنا نو تھی نو لاس پا دی برے لگے دو اللہ پاسے پی دی کجورو دا دا ونو دا کجورو دا ونو دا پانی و سانگی و دای پیچھولی او دن دوم روی چی رسول سلم با کدر پاسے دو تاجود بے کول نو عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی زبو دو منو زمان دا اخپی با دا رسول سلم و دا قبلی پا منز کیوئے دوم رضی بنو چی رسول سلم را دی خوش نو بے چی بکر سجدی لتون رسول سلم زمان دا اخپور لا سرودو نو ما بخپی را تو دیکھ بے چی با رسول سلم پاسی ما بخپی بیا وغزاو دا دن کوری دوم رو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ہوئی ویزد اخپلی ترور کر شپیل تلو مسوک میمونہ رضی اللہ عنہ دا دا رسول سن بی بی لگن ایمائی چیزا با شپو کم رسول سن بوینم چی دے سنگ عبادت کے ناغوی ویدی سی پا اگدو پراتو نو خاکو سر زینو نو زیخ پو تا پریو تم پا پلنو باندی دا دا اگوی کوٹی وڑی وڑی دی تا کورونا ویلے کی اسنیستا او زین کرائی چی دا رسول سن کورونا دا با یو نه کورونا وغرد کورونا با سنجی زمان دا جینا وڑی وڑی کوٹی دا گوی دا طول انتظار پا دی دنیا کی دا آخرت تا پارکو چی پا آخرت کی با اللہ دیر سراک وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى او مخکارکو وی دول سنگار پشان دا جاہلیت زور جاہلیت والا پشان دول و سنگار خکارکو لنا منوشو تبروج دیتا موی چی پا دیسی طریقہ بندی یو زنانہ مزل کئی پا ناز و پا نخرو روانی چی دا سڑو دا خواہشات سکی دا زان تکی و روچتی کی یا لندی تنگی جامعہ غستا دا غطولو نمان آلا پا دیکی خصوصی نصیحت تیزا منگا خویندو تا و میاندو تا چی دا اللہ نیر پا کارت او دیسی لباس استعمال اول ناروا دی چی باقی که دا جسم اندامونا او اسیخ کاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی جہنم کمی خلقو لیدو یو قسمی ذکر کو بے بل ذکر کو ونساؤن کاسیاتن عاریات او آغا خزی چی جامعی غستی دیو لگڑی دی جامعی غستی لگڑی داری چی جامعی غستی دی خود آغا جامو دا غستوی سپایدنشتی زکر چی بیام دیسی دی لکسی چی دی لکه لغری دی دا جسم هر اندام جدا جدا خکاری دومر تنگی دومر شفاف دومر نری
دا په سر کې لغړی دی خپل کورونو کې خپل بیبیانو ته خپل لونو ته خپل خویندو ته ټولو ته د نصیحت وکي چې جامې کاغوندي د ډیزاین او د دې قسمه قیسونه تاسو چا منه کړی نه خو د شریعت په حدودو کې دننه چې جسم ښکار نه شي چا کپڑے نری نه دغه شان بهر ته چې وځي نو په ډول او سنگار سره نه وځي هغه زنانو ته نصیحت ته کم چې بهر ته وځي او د بورقی هغه بورقی غستی دی چې هغه کې ډول او سنگاری او زه ډیر سخت په تعجب کې یم چې ولای مې خبر چې زنانه په ځان باندې دا تور کپڑے د دې لپاره راچی دا بورقه یا بل رنګ هر رنګ خو دا بورقه د دې لپاره راچی چې د دې دا ډول څه شي پټ شي خو چې یو زنانه بورقه د دې لپاره راچی چې ډول مې خډیر شي نو دا به بدګماني نه دا خو ښکاره خبره ده سړی ما ته بدګماني کې بدګماني نه کوم دا ښکاره خبره ده چې دا غواړي چې د پردي سړي ما ویني او زه ښایسته ښکاره ما تاسو ما سره په دې کې اتفاق کوئ که نه کوئ ځکه که دا چېرته د پردو سړو نه ځان پټول غواړي نو په کار خو داری چې دا یو سخا یو زړه شړی روالي او په ځان یې واچوي مقصد څه دی ځان پټول دي که نه یو کمبل دي روالي په ځان دې واچوي ځکه چې ځان پټول مقصد دی که چا ورته ووایي چې پلانې تا خو زوړ کمبل راچولی دی په ځان باندې ته څه کې نو دا ورته جواب کې ووایي وی کمبل دی او که هر څه دی خو د سړو نه ځان پټولو نو که دا ښځو ته ځان ښکاره کول غواړي نو ښځو په مخ کې خو به داسې هم بورقه لرې کوي واده له روانه ده د کور نه د واده د کوره پورې په دې منځ کې دوی په ځان باندې یو سخا شړۍ رواچوله یو زوړ کمبل یې رواچو و هېڅ خبره نه ده سړو نه ځان پټول دي هغه کور ته چې ورغله هغه کمبل او شړۍ لرې کړو نو بیا هغه ښایسته جامې او چې څه ډول هغې ښځو ته راښکاره کړو صحیح ده که نه صحیح ده خو چې دا په دې منځ کې د کور نه د واده د کوره پورې دا ښایسته بورخه چې په هغې باندې غمي او هغه تنګوي او هغه لنډوي او هغه شفاف وي او هغه پړقېدونکي د دې ښځې څه مقصد دی د چاته ځان ښایسته کوي د چاته دا بورخه ښي اخر وایي ښځو ته یې ښیم نو ښځو ته خو ته په کور کې دننه خوی شي ښځو ته خو ته پوره خپل لباس وښایه خپل ډول او سنگار د مخکې راښکاره ګورو چې په لاره باندې ته څه ښې ودې یېرېږي د الله نه دغه ښځې د کومې چې دغه بورقې استعمالوي دغه ناروا دي واقمنا الصلاة او پابندي کوئ د مانځه واتینا الزکا ورکوئ زکات واطعنا الله ورسوله او تابداري کوئ د الله او د رسول دغه انما يريد الله ليذهب عنكم يقينا غواړي الله چې لرې کړي ستاسو نه الرجس پلیتي اهل البيت کور والو د پیغمبر ناشنا خبره ده شیعگان وی روافظ وی اهل البيت کې چې دی نو علي رضی الله عنه او فاطمه او حسن او حسین رضی الله عنهم دوی پکې داخل شو او د رسول سم بي بيان نه اسنه اشنا خبره نه د تر زوی په کې نه وته زوم په کې نه وته لور په کې نه وته خدای کوم سره چې د انسان د سې جون تیر کړه چې د سې د بل چا سره نه تیر کړه په منځ کې پردم نشتی هغه به نه رانه نوځي دویمه خبره دلته خبره دا اول نه چا روانه ده د رسول سند بیبیانو خبر روانه نو چې د رسول سند بیبیانو خبر روانه ده نو په دې کې لري چې څنګه هغه وېستې خبر روانه ده وی وا او تاسو چې دغه وېستې چې نه دې کې مراد غنه دي دلته اهل البيت ټول تی مراد د رسول سند بیبیانو او د نور خپل خپلوان ويطهركم تطهيرا او پاکی تاسو په پوره پاکوالي سره واذكرن ما يتلى في بيوتكم او يادوي اغس چې لوستل کېږي ستاسو په کورونو کې من آيات الله دايتنو دلانا والحكمة وهدس نبينا نو کله چې زنانه په قرآن او حدیث کې مصروف شي نو بیا به ورانی ورانی به نه کوي زغې بچونه به نه کوي مصروف شوه پایږي که نه نو چې تا ولې ډش راوړی
سوکی غریبانان وی تنگی او چی نر علم ولوی دی دوی کرے گوری کاؤنڈیانو کرے گوری یعنی دوم را دے بے وسا دے دوم را سڑے بے وسش چی دے خپل کور نا ڈش او ٹی وی او نیش ختم ہو لے دا غیر پار بیا او ضرورنم بیانی اللہ وی وی نتا سو یادوی قرآن و حدیث قرآن و حدیث کور کی ادے خو برکت بی پکور کی کنا پکور کی با جنگ جگڑی نہیں پکور کی با زغیبتون نہیں پکور کی با نور فسادون نہیں دیزی کی دا حکمت مراد دا رسول سم حدیث تی او دا مسلم مخ کی ذکر کردی دا قرآن او حدیث او آغا خلقو بانی رد کم چی منکرین حدیث تی اوی مسئلہ تفصیلا ما تخکاری پا سورت آل عمران کی یا پا سورت بقرہ کی من بیان کردی ہو ان اللہ کان لطیفا خبیرا یقیناً اللہ دے باریک سی زنا لی دن کے او پار سپوہا امام ترمیزی در روایت روڑے دے ام عمارہ رضی اللہ عنہ ام عمارہ پیجنی تسو شاید سمو ردلی دے باریک ام عمارہ سجنگ غزا ذہن کی رجی غزو احد کی پا جنگ احد کی چکلا رسول صلی اللہ علیہ وسلم را گیر کرے شو او سخت او تکلیف دیر شو نو پا دیکی او انسان را کشو دی میدان تا او دا جسم طول پٹو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم آوازو کی ویسو کی وی یا رسول اللہ ام عمارہ او دا زان سرے یو خنجر یو چاکور آغستے ہو او دا کافرانو او دا کفر دے غٹ غٹو کامانڈرانو دا مخامخ شیو ہو یا رسول اللہ ستا دفاع لرا کزی شیوی ہے ما رسول صلی اللہ علیہ وسلم متعوازو کوی ام عمارہ دا طاقت پچا کی دے دا کم چی پتا کی دے دا پسل کی راغلی دی دا پارا ہو چی دا بیمارانو دا زخمیانو علاج بکی دی دا پارا دا پخلی دا پارا خوچی کل اولدو چی حالات دا سیدی چی مسلمانان کمزوری شویدی نو پا خپل را کزش و دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دفاعت پا خپل را کزش بیو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم داموی وی سو وارا وی یا رسول اللہ بس پا جنت کی چیزا و زما خاون و زما زوی منگستا گاوندیان شو ام عمر رضی اللہ عنہ امام ترمیزی دا روایت روڑے دا و امام احمد بن حنبل امام نسائی دا ام سلم رضی اللہ عنہ چی دار روان آیت چی دینو دا دی شان نزول داری چی دی دوی رسول سمت دا خبر کردو چی یا رسول اللہ سو جدا چی قرآن کی دا زنانو تذکیر دا سڑو پشان نکی حالانکہ دا دی عام جواب داری چی کل عام تذکیرو شی سڑی یاد شی نو خزی پکی خزی پکی دن داخلی شونی جدا جدا تذکیرو تو ضرورت نیشتی اللہ دا چی او مسئلہ دا سڑو دا پارا خاصی یا دا خزو دا پارا خاصی باقی با بے جدا دلیل خیر ان المسلمین والمسلمات یقینا مسلمانان سڑی او مسلمانان خزی والمؤمنین والمؤمنات او مؤمنان سڑی او مؤمنی خزی والقانتين والقانتات او تابداري كونك سري او تابداري كونك خزي والصادقين والصادقات او رشتني سري او رشتني خزي والصابرين والصابرات او صبرناك سري او صبرناك خزي والخاشعين والخاشعات او اجزك انكي سري او اجزك انكي خزي والمتصدقين والمتصدقات او صدقك انكي سري او صدقك انكي خزي والصائمين والصائمات او روجدار سري او روجدار خزي
والحافظين فروجهم او حفاظت كون كسري دخل عورتنو والحافظات او حفاظت كون كخزي والذاكرين الله كثيرا او اغسري تيادون كدي الله لردير والذاكرات او اغزنانا تيادون كدي الله لردير اعدت الله لهم مغفرا ألا ترك لذوي دبر بخانا وأجرا عظيما أولي أجر يعني جدا صفات بچاكي الله سبحانه وتعالى بقوله أجر وركي وبخانا بوركي وما كان لمؤمن ولا مؤمنا أو ندي جائز مؤمن سري أو مؤمن خزلرا إذا قضى الله ورسوله أمرا كلتي فيسلك يلا ورسول داغا ديوكا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم تيد يغوي للاختيار دكار ددوينا الله ودى الله رسول جي فيسلوك بابا كي سباتي شو بابا كي سباتي نشو اتباع او طاعت اللو ده اللہ ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده موضوع بار بار تیرے شوید چیر دوی خبر کنن اول سیده کنن بابا کی ده خبر پریده چینا منسوخ ده و کنن ده و چا کرده ده و سنگ کرده ده و ولی کرده ده خبری بگی پرید او چی کنن ده دی قرآن و حدیث پر چار دی کو ده دی دعوت دی کو پا دی دی عمل کو اللہ بینا جون برکتی کی او انشاءاللہ دیر ملگرو بدا تجربی او دا احساس بوتا شوی کلچ واللہ دا نعمت ورکی یعنی چی سمرا فرق دے پا آغا جون کی چا غب تیروک و بتاویل و ماویلو کی تیر شوی دے او آغا جون چا غد قرآن و حدیث بتاوی دارے گی فرق بکیشتی که نیشتی از مکا عثمان فرق بکی خواد دلتا دا آیت موری ذکر شو دلتا یو خبری تا اشاره دا آغا وعدد زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ ده زيد بن حارثة رضي الله عنه سره زينب بنت جحش ده ده رسول صلى الله عليه وسلم ده ترور لور ده زينب ده رسول صلى الله عليه وسلم ده ترور لور ده موجود خاندان كده او زيد بن حارثة آغا لكتا غا رسول صلى الله عليه وسلم جوتا زوه ويلو ده نسب نم كم زوره رسول صلى الله عليه وسلم ده دي رور تا دووی او دیتی اوی جتا نکاو کده دسر اخوی منگا نکا نکاو زینبو منکارو کو او روری منکارو کو چی منگا اوچت خاندانوالا و منگا دیسی و منگا دا اللہ وی نو پکار دویلا کل چی فیصله اکڑا چا فیصله اکڑا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر فیصلہ کرے ہو نو دویل بیدانے ہو پکار چی دوی پکی داویلے ہو چی ناو دیدہ خو کمزور نصب دے وزمونگا اوچت نصب دے نو چی کل دا آیت نازل شد آگوی سیدی یا رسول اللہ منگا تیاری ہو ومن یعص اللہ ورسول او چاچی نا فرمانی اکڑا دا اللہ دا رسول دا فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا نُو يَقِينًا دَي گُمْرَا شُو بَخْكَارَ گُمْرَا هَيْسَرَ زینب رضی اللہ عنہ دی وعدت تیار شو خو ذہنی طور آگا تیارا وکا نو تیارا نو تیارا او سید اللہ آیت نازل کو آگیو چیز پیغمبر ہوئی خو نور زلے نغوخت چی دسر وادو کی بیا دا جون دا غوی مزدار نو او زکر دا خبر ما تخکاری با صورت النساء که ما بیان کردیو چی جنی لازم نره چی دادی دا الکسر برابری پا نسب کی جنی لازم نره چی برابری پا دیگه دیو حکمت خیر اگر که دا خبر مالتا وضاحت کرو دی چنو دی نسو غلط مطلب والی چی غٹ ترجیح غد دین لرا خود دیسی که میں یو بلا مسئلہ بیانو
او سړی په کار د چې برابرۍ د جنې سره په نسب کې جنې لازم نه ده او سړی په کار د چې وشي اگر کا دمس لازم خبر نه خودی کې ته حکمت بیانو کنه هغه ده یو خدا کې دین شي چې سړی و د دې خزه له ګوري چې هغه بالکل د سره برابرۍ او د چې ته پوره کې دین شي څنګه پوره کې دین شي رسول الله صلی الله علیه وسلم انسانان شتي نشتی دغه بی بیانی دغه او چتی دی ها دغه پشان دی نه اته غوره خو خزه چې کمزوري د خاون نه داس نقصان نه کوي او سړی چې کمزوري د خزینه نو ده د نقصان کوي لکه څنګه چې زید رضی الله عنه کمزوري د چانه د زینب نه دا د حکمت ته ما اشاره کوله به د دې سړی هغه سړی خو سړی دی په دې کور کې د دې مقام دی کنه نو چې په کور کې هغه مقام ورک شو تربیت دی نشي کوله زور د دنيشتي که قدر او احترام کوي په دې به کوي چې د جنگ او ټکول او هل کې نور خپل مقام خو نشته نو زینب او دغه ومنس کوي په مخه سو جګړې بو دې راغه پر رسول الله بس یا رسول الله طلاق ولا ورکوم رسول سم منکو منکو طلاق به نه ورکی او دا دینه پر رسول سم منکو چې رسول سم په ځله کې دا وا ک دیول طلاق ورکی نو الله ما ته وجی ته وعده کا نو رسول سم به د ته وینا نه طلاق ورنکی او بل نه چې رسول سم په ځله کې دا وا ک الله ورته ویلی ته به سره نکاح کوي رسول سم دا خبره ځله کې پټه کړه وري ځکه چې دا خلک بس شي رکاوټ به جوړ شي خلک به بدنامه لګي او چې چا سره نکاح وکړه انګور سره نکاح وکړه دا الله په دې روانه ایتونو کې دا خبره کوي وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ او کله چې وې تا غکسته چې احسان کړې ولا په غباندې الله به سي احسان کړې سبحان الله یعنی الله په زید باندې هیڅ احسان نه لیکل رسول سم سره پاتې کې ټول له ولا غار څه نه ییر شو د ایمان وروړو احسان نه دی د دین او تن سم کړه دې په اوچتو صحابه کرامو کې شامل کړه دې به د پیغمبر سره به او تاغه زوی ویل ټول احسانات دي وان عمت علی او احسان کړه او ته باغ باندې پیغمبر و سرم ډیر خکړی ځان سره لوی کړی ساتلې به ول ترو د لورو غوخته وی تا او تسوی لو امسک علیک زوجک بند و سات ځان سره خپل بی بی یعنی مې طلاق وا واتق الله ویریگا دلنا دا چاته وسوی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی الله ورتوي ويريك دچانا دلانا وتخفي في نفسك او پټولتا پزړخ پلکي ما الله مبدي خبر چې الله راه کار کون کې دا غي دي پیغمبر دغه خبر زړه کې دنا چولې و چې ته به سره واده کې د زړه کې چولې وتخشى الناس ويريد تدخلكنا والله احق ان تخشى او لا دير لا يقدي تشويري جتا دغنا دغر دليل چې د قران پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه لري جوړ کله او که خپل پیغمبر د قران لیکل نو زانته به دا خبره لیکله ها زانته به لیکله چې تیرې دي د خلکو نه زانته به دې شنو لیکله کنه دلیل چې د کلام د چاره کلام د الله دی فلما قضى زيد منا وطرا نهر كلتي بورك زيد رضي الله عن داغين حاجة زوجناك بنكا باندي دركرا منغا غتاتا بنكا باندي دركرا منغا تاتا دا يو بي بي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلکه دا يو خزد پا دنیا کی چې د دې نکاح په اسمانونو کې تړلی شوی دی
وغ زينب بنت جحش رضي الله عنها. زينب بنت جحش رضي الله عنها د الدين نکاح هغه په اسمانونو کې تړلی شوی دی، ځکه د رسول صلی الله علیه وسلم د بیبیانې چې به کله کېناستي یو بل ته به وي زه دیسې او زه دیسې خپل فضایل او دین کې هغه مخکې کېده هغه به ذکر کول. نو دی به ته وي تاسو ټول چې دی چا واده کړي خپلو مشرانو واده کړي او زه چا واده کړی یم؟ الله واده کړی یم. د دې نکاح هغه الله تړلی دی. لكي لا يكون على المؤمنين حرج دديد بارج نشيب مؤمنان باند تنكسيا في أزواج أدعيائهم وخزو دخلو بللو بلليشو بچو داغويكي. الله دا رواج ختمو چه بخلو بانديو زوی راو بللی شو چې دا زما زوی دی، بیا د ښځې سره به وادم نه کېږي ځکه چې دا مین ګور شو. الله ما دا رواج ختمو. اذا قضوا منهن وطرا کله چې پوره کړي هغوی دا دوی نه حاجت وكان امر الله مفعولا او دی حکم د الله پوره کړی شوی. ما كان على النبي من حرج نشتی با پیغمبر باندیش تنگسیا فی ما فرض الله لا پا غیسا که چی مقرر کری دی اللہ دا غد پارا سمت لب دید دا سچی پی اللہ نازل کری دی او پا دی بندی عمل کول یا خواهیت عام دی او یہ مطلب دلتا داری چی پا دی دیرو نکاونو که پیغمبر باندیش تنگسیا نشتی پیغمبر تدیر ودونه کول سری جایز. سنت الله فی الذین خلو من قبل پشان ده طریقه ده اللہ پاغ پیغمبرانو که چی تیر شوی دی مخی ددنا سوالنه پیغمبر نه چی دیر ودونه که مخیم پیغمبرانو دیر ودونه کری او ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر ودونه او عام دیر ودونو کی حکمتونه د دې مسلې تفصیل په سورۃ النساء کې تیر شوی. وکان امر الله قدرا مقدورا او دې حکم د الله په تقدیر مقرر کړی شوی او دې حکم د الله په اندازه مقرر کړی شوی. الذين يبلغون رسالات الله دار كسان دي ترسي بيغامات الله ويخشون ويريق داغنا ولا يخشون أحدا إلا الله أو نريق ديتشان سوى دلانا وكفى بالله حسيبا أو برد الله حساب كونك. پیغمبران دی لازم په دوی کې په امتیانو کې خو به فرق وي کنه، بل د امت سرداران دي نو د امت په سردار پورې ډېرې ښځې خونکۍ کې لګي ډېرې ښځې. او دا مسله موږ مخکې ذکر کړې وه چې ډېرې ښځې دا د خوشحالۍ او علماوو چې د سړیتوب علامت او بیر دی پا عکس بانی نو بیر خصوصا چی کلا یو سڑی دیسی مقامی او دیسی مرتبول اللہ ورکڑی چا غدم مشرتی ای نو دسر دیری خزی خونکی زکر زمانگا یو شیخ یو علیم اللہ سعانت اللہ حفاظتو کی آغا پا درس کی دا خبر کولا دی دیر ودونو دا مسئلہ بینوالا حدیث درسی کو بیوی سڑے بدو بکاری غٹ پٹ سڑے یہ خزیت نیسی غٹ پٹ سڑے یہ بھی خزیت ہوئی نیسی طول عمر آگئی تیر کی. نو سنگ چا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مویلی چی پا دی امت کی چی غور انسانو نا غدیری خزی نو مطلب دی بے دو دی علماء یہ مطلب دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غور انسانو او خزی دیرو یہ مطلب دارے چی پا دی امت کی غور آغا سوک دے چی ناغ خزی ناغ خزی دیرے
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ندي محمد صلى الله عليه وسلم بلار دايستن دسرو ستاسنا خلق بويكنا زيد بن محمد صلى الله عليه وسلم وإننا ولكن رسول الله وخاتم النبيين مگر رسول دا اللہ دے واخر دے دا پیغمبراننا وکان اللہ بکل شیئن علیما او دے اللہ پارشی باندی پوہا خاتم النبیین دا سوک دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت دا مسئلہ چی دا پدی کی شک کفر دے پدی کی سکس دے شک پدی کی شک کفر دے سبحان اللہ یعنی دی فتنو تسڑو گوری نن سبا دیتا زورت راغلے دی چی دا مسئلہ بیان کو چی مسلمانانو کی را تازش نو مسلمانانو دیتا مسئلہ را تازکے دا ختم نبوت ولی مسلمانان پاکی شک کئی سا نخو اللہ وخاتم النبیین اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کوئی زمان مثال او دلی نور و پیغمبرانو مثال دی سری چی اسڑی خیستا کور جوڑ کو مزیدار کور خود یوی خختی زی پکی پریخو ہر سڑی را تو وی سمزدار کور دا خود چی دا خخت پکی وینو اگا خخت زی ما لا نبی بعدی زمان بعد بل پیغمبر نشتی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد پر خپل رسول صلی اللہ علیہ وسلم دجالون کذابون زمان بعد با دجالین او دروغ جن اغوی بروزی و اغوی بدنبوت داوی کئی خویات ساتی لا نبی بعدی زمان بعد بل پیغمبر اغا نیشتی دا اغا سلی با کفر کی شک نیشتی چی سوک دا پیغمبر نباد دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نباد دا منی چی بل پیغمبر دیسی را تلیشی سوائی دا عیسیٰ علیہ السلام نخواہ عیسیٰ علیہ السلام چی مرایشی نو اغا امتی رایزی عیسیٰ علیہ السلام چی رایشی پا آخر زمانہ کی امتی بای کنا بای امتی بای در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا امت کی بای دانی چی اغا بای مستقل شریعت روڑی نا بلکہ اغا با ہم پا دق شریعت محمدی باندے عمل کئی نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد بل پیغمبر نشت حدیثی کیا فائدہ زمان پا دی ملکونو کی در ختم نبوت دا مسئلہ او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی عزت دا مسئلہ دا بعض کسان غلط میں استعمالی یعنی کستا دا خلینا معمولی ٹکے ہوئے تو گستاخ رسول روڑ تا روزا پا معمولی خبر ہے معمولی خبر ہے دا خلینا دا ختم نبوت منکر دے روزا روڑ تا او ملکا او گاڑی تا وور واچو او دتا وور واچو او دتا کور وسیزا نا خیال دی لیکن زمان پا ملکی دا جا خدیر یعنی کم معمولی دا خلینا دا ٹکے ہوئے تو خبر برو گئی خود دوی تی دا مسئلہ جوڑا کلی دا چی معمولی کا خواہ جا گستا خیر رسول دے بس روٹ روز سڑے ملکا فتوی ورکڑی دی دی سڑی وجل جائیز دی ہوئی نو پا دی مسئلہ کی احتیاط پکار سیدہ دا ختم نبوتنا انکار کفر دے خود کفر دا فتوی لگول دا چا کار دے دا علماء کار دے دا عوام کار خون دے او نبا عوام روڈونو تا روزی او نبا دا غریبانانو اگا سامانونو تا او دا غوی گارو تا او دا غوی زمکو تا نقصان رسے در مسلمان طریقہ نشو يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو اذكروا الله ذكرا كثيرا يا دوي الله فيا دولو دير سرا فدغ ورزو كبا فمجلسونو كبا بيتكونو كبا صرف يو باس كيدو سباسو سي رسول صلى الله عليه وسلم سنگ دا غيسر وادوكو دا زينب سر ودي منافقانو خدا مشهور اکڑا وگر دا انگور سر وادوكو اللہ وی اے ایمان والو دوی پریدی دوی پا مجالیسی که خدا دی خستاسو پا مجالیسی که تاسو اللہ یاد ہوئی بیدلتا دیو ناشنا فائدہ زکر کما عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ما ہوئی وی ہر عمل چی اللہ خپلو بندگانو تا خوالے دا غی یو حدوم خوالے ہر عمل دا پار حد خوالے دے صرف یو عمل دے چی حدی نیشتا کم عمل دے ذکر یا ایوہ الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا سمرا کثیرا سمرا کثیرا اس حدی نیشتی چی سمرا اللہ دیر یادے
وسبحوه بكرة وأصيلا. أو باكي وإذا لا سباو بيغا هو الذي يصلي عليكم ألا غزاتك رحمة راليك بتاسو باندي وملائكته أو ملائك داغ بخان غوارسان سدفارا. دا اللہ دے طرف نا درود مطلب دے چی اللہ دے انسان تذکرہ کئی پاس مانونی کئی اللہ پر رحمت را ہو رہی او دا ملائکو دے طرف نا درود ستا ہوئی بخانہ وختو تا ہوئی نو اللہ رحمتون را ہو رہی ملائک بخانی غواری لیخرجکم من الظلمات الى النور دا دے دا پارا چی اوبا ستا سودت یرو نرناتا وكان بالمؤمنين رحيما او دي الله فمؤمنان باندي رحم كونك تحيتهم يوم يلقونه سلام دالي دويبا فاغورت مخامخش دويدا غسر سلامي شاسرت مخامخش الله سر دالي بديجي سلام ببيتي الله وأعد لهم أجرا كريما أو تارك لديد دويد بار أجر عزت من يا أيها النبي أي پیغمبر إنا أرسلناك شاهدا من قليت بيان كونك ومبشرا ونذيرا او زیر ورکون کے او یر ورکون کے وداعیاً الاللہ بی اذنی او دعوت ورکون کے اللہ تا فتوفیق دا غسرا وسراج منیرا او چراغ بلیدن کے یا دیوا بلیدن کے کم جی کم قرآن کی دی سراجی چی پیغمبر تا سراجی ویلشی یا نور دا دا پیغمبر صفت تے دا پیغمبر ذات ندے دیزی که اللہ خبال پیغمبر تاو جی تا چراغی تا ڈیوے تا ڈیوے مطلب ہے چی ستا ذات ڈیوے دے مطلب دا ایسا دے ستا صفت تا دے چی تا آغا خبری کی چی آغا پلقیدون کی دے آغا وحی دا دا بریلیانو دا صوفیو دا خبرہ چی دا پیغمبر ذات چی دے آغا نور دے دا کمزوری خبر دا او دا کم وقت چی منگ دا دورا شروع کرد دا وصف پوری دیر دلائل دیسی منز کلالو چی منگوی پا دید اللہ سپا غوبانی رد نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سدے ذاتی سدے بشر دے او صفتی نور دے صفتی نور کی دیش خو ذاتی نور ندے ذات ناغی انسان دے بشر دے انما انا بشر مثلکم خصفا اعلان دے چیز استازو پیشان انسانی اما وبشر المؤمنين او زير ورك مؤمنان تا بان لهم من الله فضلا كبيرا فديتي دوي لرد الله ترفنا لوي فزل ولا تطع الكافرين والمنافقين او خبر ممنا دا كافران او منافقان ودع اذاهم او پريد تکلیف دا دوئی این اغوی با تنگول کول کنن سنگ دا انگور سروادو کو سنگ دا چلوک اللہ ویدوی دا خبر پريد وتوکل علی اللہ او زان وسپار پا اللہ باندی وکفا باللہ وکیلا او پورد اللہ زموان يا أيها الذين آمنوا أيمان ولو إذا نكحتم المؤمنات كلت نكاك ويتاسود مؤمن خزو سرا ثم طلقتمون بيامو طلاق كري من قبل أن تمسون مخكد دين جتاسو رسيد لك يغويتا تمسون نسمت لبدي كوروالي وك
فما لكم عليهن من عدة ننشتتاس لرابا غيبان دي سيدت تعتدونها تشمار ويتاس وغا فمتعون فايدي وركيدويتا وسرحون سراحا جميلا او بريد دويبا بري خودو خيست سرا مسألة واضحة شو دلتا چې وسړی د خزې طلاق کړو کوروالې وسره نه دی کړې نو په دې خزې باندې عدت نشته. دا مسلې مونږ سورۃ النساء کې او سورۃ البقره کې تفصیلا ذکر کړی. خدای مہر مسله څه ده؟ دوه حالات دي. فائدہ ورکړي که مہر مقرر شوی نیم مہر دی، که مہر مقرر شوی نه جوړه جامه فائدہ د عرف مطابق چې څه ده هغه دې ورکړي. يا أيها النبي أي پیغمبر اس الله پیغمبر صلى الله عليه وسلم ته هغه زنانه ذکر کوي چې دغه د پاره حلال کړی دي. إنا أحللنا لك يقينا من حلال کړی دي ستا د پاره أزواجك ببيانستا التي آتيت أجورهن أغتي وركردت أغويتا مهر داغوي وما ملكت يمينك وغتي مالك دي خيلاستا مما أفاء الله عليك داغي وين زناتي روى بسكري دي الله تاتا دا چاني روى بسكري ها؟ د کافرانونه مال غنیمت کې راوستي شوی دي. الله وي دسته لپاره حلال لکه جویریه رضی الله عنها، صفیه رضی الله عنها، صفیه رضی الله عنها. نو دا د رسول صلی الله عليه وسلم لپاره حلال دي. وبنات عمك او لونه د ترستا وبنات عماتك او لونه د تروريانوستا وبنات خالك ولنا دما ماستا وبنات خالاتك ولنا دما سيغانوستا اللاتي هاجرن معك اغتي هجرتي كريتا سرا بشرط دي جي سي كري هجرتي كري اسوك تد رسول سم بدي خبلونو كي سوك وادد برسول سم بني وش دي نجدي تذكره وشوا زينب بنت جحش رضي الله عنها وامرأة مؤمنة أو خزا مؤمنة إن وهبت نفسها كشرت أبا خزان خبل للنبي پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا ديسم كيديش چه رسول صلى الله عليه وسلم بس رايش يوزان وتسكي هبكي چه رسول الله تتمازان بخل الموادك لك ميمونة بنت الحارث زينب بنت خزيمة أم شريك خولة بنت حكيم أو دي سي دير زنانة برسول سم بسرا غري چه دوی زن رسول سم تسره هي بكره رسول سم دوی سر نکاة كوله شي بغير ده سنة بغير ده ولي أو بغير ده مهار ده. إن أراد النبي أن يستنكحا كشرت غواري پیغمبر چه نکاو کی داغی سر خالص وتلك دا خالص تستا دا پارا من دون المؤمنين سوا دا نور مؤمناننا نور دا پارا ندی جایس سنگ چی دا یول اسمی بیانی اجازتی چا تا دے رسول سمتا نور مؤمنان تنے دا قشان دلتا دا کم اقسام چی ذکر کی دا خاص تی چا پوری رسول سلم پوری اس کے عام سڑے او یو خزا پس راشی ویتا تا ما زن بخل ہے دے وعدہ کولیش نیشی وعدہ کول. قد علمنا ما فرضنا علیهم فی ازواجیم یقینا منگتا معلوم دیا غس چی مقرر کری دی منگا پا غوی باندی پا بارد خزو دا غوی کی عام مؤمنان چی دی وما ملکت ایمانهم او آغا وینزو کی چی مالکانی دی خیلی سن دا غوی
لكي لا يكون عليك حرج دديد فارا چني بتا باندي تنشيا وكان الله غفورا رحيما او دي الله بخان كونك رحم كونك ترجي من تشاء منهن ترستك ولشي دنبر ناغبي بيچ ويغوالي تددوينا وتؤوي إليك من تشاء أو يوزيك ولشي زان سراغة چي ويغوالي تا اي سمت لب دي الله اختيار وكره خبل پیغمبر تا د بيبيانو د ساتلو و د پريخودو او دا غوي بمنس كي د تقسيم ببارك پور اختيار دي خا د دې آیت نازلې دونه مخکې پر رسول سم باندې د بیبیانو مبارکې تقسیم سو واجب او د دې آیت نازلې دو سره شو منسوخ شو پیغمبر او اسلام رزيده کما ځان ته نږدې کې او کما مثال کې د کمی نمبر دی او ته د ځان لري کې چې نزدې بلی سره شپ کو د اجازه ته پیغمبر ته او د تقسیم مسله د زنانو په منځ کې عدل او انصاف د دې مسلې ته رشید په صورت النساء کې ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء قلت من ذكر كريو ومن ابتغيت ممن عزلت او غسوك تلتي يوزي والداغي ممن عزلت داغون چي جدا كري دتا يو خزد رسول سم دزان نسكرا جدا كرا غيتن نجدي كدو بيوي چي دوتن نجدي كيغم فلا جناح عليك ننشتي گناه بتابان دي ذلك ادنا ان تقر اعينهن داني جديد ديتا تيخي بيسترق داوي ولا يحزن او غمجن بني ويرضين بما اتيتهن كلهن او خشال بي باغس جتي وركي اغويتا طولتا ولي بخشالي او ته د پتره چې زمونږ په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې په خاون باندې د تقسیم واجب نه دی بیا هم د زمونږ خواله راځي بیا هم د وخره کینو باغی بدوی خوشالي والله يعلم ما في قلوبكم او الله پوي باغ سچ بزرون استاسو کړي وكان الله عليما حليما او دی الله پوه صبرناک لا يحل لك النساء من بعد ندي حلال تال رزنا نورست ددي سلور قسمنا لدينا لو نوري ببياني استاذ بارا ندي جايز خا دي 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 باروي چي دي ببيانو کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې تاسو دنیا غوره کوي او کما غوره کوي الله غوره کوي نو سوکي غوره کو الله رسول ورکو کنه الله ولدا هدیه ورکړه چې پیغمبره د بی بی نه تاسو لري چې دی کنه دینه بسته د پاره بل بی بی هغه نه دی جهیز ولا ان تبدل بهن من ازواج او نه دا چې تبدل کی بدوی باندې نور بی بیانی ولو اعجبك حسنهن اگر که تعجب کیا چیتا لرخائص داوی گور اللہ پیغمبر تو کہ تعجب کیا چاہیے خواہش تھا ہوئی تا با تعجب کیا چاہیے دلیل لے چی زنانا دے غٹا فتنہ دا اللہ دی تمہیں با امن و امان کے ساتھ چی الا ما ملکت یمینوک مگر آگا چی مالکی خیلاستا ادھا غیس خبر ہے نا وینزا وکان اللہ علی کل شیئی رقیبا او دی اللہ پارشی باندی نگہ بانو پوو حدیث سر چیدے زمان در درس ہم اختتام تاور سیدو او درس پاخر ہے کی زمان سر دا شیخ ابو تراب سیب دا اوڑو کے زوینہ سیدے سنم دے عجیب شیخ ابو تراب سیب دا زوینہ غلی زمان سر درس کے ناس تے عادل او دیتا منگو کتنو شیخ سیب رایت شو اللہ سبحانہ تعالی دی شیخ ابو تراب سے پدی مبارک میاش کی زر تزر رازات کی اور اللہ سبحانہ وتعالی دی آغا کور تا روغ رمت را ورسی دا شیخ سب دیر محنتون دی دیر جہود دی دیر کوششون دی یو کوشش باقی کی دا مبارک چینل لے دا چینل کول اول دا پختنو دا پارا چی پختنو دا قرآن و حدیث ورسی بیا خپل ټول خاندان
هغه د دین په خدمت کې لګولي چې هغه ټول د خدمت کې د دین د پاره منډي یو زیته بل زیته چې دغه نه زخه خبرې موزهینه الله سبحانه وتعالى په شیخ صاحب باندې خپل خصوصي رحمو کې خصوصا د رو جماعتي په ټیم کې الله ته چې کله لا سوچت کې دعاګانې غواړي نو د شیخ صاحب تذکره به کیو کې دغه نوم یاد کې چې الله د شیخ صاحب رازاد کې او په دې مبارک میش کې د دعاګانې قبليږي او خصوصا نن چې کوم شپه د ناغ شپم بیا د رښتما شپه ده نو کې دې شي لیلۃ القدر شپې نو په دې شپه کې خصوصي دعاګانې وکړي زمونږ مشر دے عالم دے پا دے امت بانے حق دے خصوصا پا پختنو باندے حق دے نو کم سے کم منگ دوم رخو کولے شو کرنے چلا غدر پارا یو دعا غلو پا دعا باندے زمانگ نسیزی اللہ سعطا لی دے شیخ سے بفاظتو کی اللہ دے روغ رمت کورتا واپس را ورسے اللہ دے اغلا مزید طاقت ورکی دے اسلام و دے مسلمان و دے خزمت کولو اللہ سعطا لی دے غدر بچو حفاظتو کی اللہ سعطا لی دے غدر بچین اکامل لوی کی هذا والله عالم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.